ناروغي د ورځ په ورځ پسې زیاتېږي، ګرځوي د کورنۍ په ډاکټرانو. ته په داسې یو رنځ بختۍ چې بې ما ورباندې هېڅوک نه پوهېږي. هره ورځ درنه همدا خبره اورم. عیان صاحب هره ورځ درنه همدا خبره اورم. راته وایي ژوند بې تا نشم کولی، ځان به ووژنم که ته راڅخه لاړې. زه اوس دومره شوم چې ته راپسې ژاړې. او له دفتره دې اخیستې رخصتي ده، خبر شوی یم نه ځې وظیفې ته. د همزولو محفلونه دې پرېښي، شپه او ورځ دې په کوټې کې ننوتې، پټه ژاړې راپسې درته یادېږم، خپل وجود دې په غاښونو باندې داړې. زه اوس دومره شوم چې ته راپسې ژاړې. د نصرت په غږ اردو موسیقي اورې، د نصرت په غږ اردو موسیقي اورې. یې یوازې په تیارې کوټې کې ناسته، او شکولې د تڼۍ د ګریوانه دي، د ناکامې مینې فکر در سره دی. د نصرت په غږ اردو موسیقي اورې، یې یوازې په تیارې کوټې کې ناسته، او شکولې د تڼۍ د ګریوانه دي، د ناکامې مینې فکر در سره دی. دواړه لاسه دې له ځانه راتاو کړي، هر یو بیت یې له خپل ځانه سره ژباړې. زه اوس دومره شوم چې ته راپسې ژاړې. زه اوس دومره شوم چې ته راپسې ژاړې. هر زیارت ته د خپل ښار ته یې ورغلې، په کوډګرو دې هم کړي تعویضونه، تعویضونه دې زما لپاره کړي، شکرانه دې د خپل غاړې جامې ایښي. تعویضونه دې زما لپاره کړي، شکرانه دې د خپل غاړې جامې ایښي. یعنې دومره ضرورت لرې و ماته چې له خدایه مې په هر لمانځه کې غواړې. زه اوس دومره شوم چې ته راپسې ژاړې. او په سپین مخ دې د ماښام تیاره خورېږي، په سپین مخ دې د ماښام تیاره خورېږي. سور سالو دې سور شفق ته ورته کېږي، د رواج زنځیر په خپلو لاسو تړلې، ستا له اوښکو او سلګو نه صدقه شم. په سپین مخ دې د ماښام تیاره خورېږي، سور سالو دې سور شفق ته ورته کېږي، د رواج زنځیر په پښو لاسو تړلې، ستا له اوښکو او سلګو نه صدقه شم. د زوال په شان د غره په سر ولاړې. زه اوس دومره شوم چې ته راپسې ژاړې. نیمه شپه ده ته لا ویښه یې تر اوسه. دا د واټساپي عشوقانو ته ډالۍ وي. نیمه شپه ده ته لا ویښه یې تر اوسه، پر واټساپ مې د ځواب په انتظار یې، هر ګړی راته رالیږي میسیجونه، ټلیفون دې په لاسونو کې نیولی. نیمه شپه ده ته لا ویښه یې تر اوسه، پر واټساپ مې د ځواب په انتظار یې، هر ګړی راته رالیږي میسیجونه، ټلیفون دې په لاسونو کې نیولی، مګر بند دې زما دواړه نمبرونه، غلی غلی له خپل ځانه سره ژاړې. زه اوس دومره شوم چې ته راپسې ژاړې.